ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. نهم قانون او قاعده شروع اصلاح د کور کی او پاغي کی اقسام د یمین ذکر کېدل چې کور د الله بخپل کور کې د الله د نوم عظمتو کې یو کور د الله د عظمت نډک کې چې کور کې مو خیر او برکت شي. بیا ما تاسو ته آیات مبارکه د خپل مشایخو په نهج باندې لګولیو چې هغه آیات مبارکه څنګه لګي او هغه تمام اقسام د قسم څنګه دل تراجمه کوي. نام ذکر کړو بیا یمین لغوا پاغی کی خماتا اس کا مسلک د امام شافعی او د امام ابو حنیفہ رحم اللہ ذکر کرو. وداعین علاوہ نور اقوالون و اقوال خمسم ذکر کرو سرد ترجیح دما والراجحنا. بیا ما تاوس تویلو چه او تقسیم کرده علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ ناغام قابل دے د دې خبرې چې هغه وکړې شي او هغه تقسیم باندې ځان پوه کړی شي. هغه وایي زه اول د هغې خلاصه وم بیا تاسو ته عبارت یو یو ذکر کوم. علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ زاد المسیر کے اغوی قسم اولاً پا دو قسم دے. قسم پا ماضی باندے او قسم پا مستقبل باندے آئندہ زمانہ باندے. بیا قسم پا ماضی دا دو قسم دے. قسم حرام چه قسم د دروغ دے. یو کاری کڑے دے او قسم دے نمی دے کڑے یو کاری ن دے کڑے او قسم دے کڑے میں دے. دا یمین کاذبہ محرمہ. دویم یمین پا ماضی دے یمین مباحہ. قسم مباح چیا پا ماضی باندے قسم وی او پرشتیا باندے وی صادقاً ما مباح دے. ہر چی دے یمین پا مستقبل باندے
نو هغه په 15 قسمه باندې دی. یو هغه قسم دی نمبر 1 چې هغه یمین او هغه قسم کول طاعت وی پاغي باندې ودریدلم طاعت وی ټینګېدل او داغي ماتول ګناوي. مثلا یو سړی قسم وکړ چې زه به 15 واړه وخت مونږ کوم، قسم بالله دا تابعداري ده. دی باندې ټینګ پاتې کېدلم تابعداري او طاعت ته، خدا ماتول چې دی نو دا ګناه دی. نمبر 2 هغه قسم چې داغي خوړلو معصیت ته گناہ دی، پاغي باندې ودریدلو گناہ دی او داغي ماتول طاعت او تابعداري ده. مثلا یو سړی قسم وکړ، قسم بالله چې یو مونږ باندې نه بعد دا قسمم گناہ دے، پدې ټینګ پاتې کېدلم گناہ دے، دا ماتول چې ده نو دا تابعداري ده. نمبر 3 هغه قسم چې داغي خوړل او قسم کول دا طاعت ته، او دریدل په هم طاعت ته، او ټینګ پاتې کېدل په هم طاعت ته، ماتول مکروه دي. یو سړی قسم وکړ مثلا چې زب خامخا د عباداتنا نوافل کوم، نوافل بنن نبات کوم، طاعت ته ټینګ په پاتې شه، نوافل د الله تعالی عبادت ته کوی، کلمات کنو مکروه دي کفاره به ورکړي. سلورم هغه قسم چې داغي کول مکروه دي، ټینګ او کلک په پاتې کېدل مکروه دي، ماتول حلال، ماتول طاعت او تابعداري ده. مثلا یو سړی قسم وکړ چې زه به نوافل نه کوم، زه به نوافل نه کوم، او مکروه کار چې ټینګ به پاتې کېدل ګناه دی، کراهت حرام. البته ماتول طاعت لري کدا الله عبادت وکړه، نفل مستحبات ټول. پنځم قسم هغه قسم چې داغي قسم کول مباح دي، ټینګ پاتې ویدل په مباح دي، ماتول مباح، هر یو مباح دی که کېو کنه. مثلا یو سړی قسم وکړ
قسم پا اللہ کم کلی کی او علاقہ کے چھ ظلم کی گیا علاقے تبا نظم قسم مباح دے کپات شنوم مباح دے او کمات کنوم مباح دے یا یو سڑی قسم اخوال قسم پا اللہ چھ پکم لارا باندے خطر دا خطری والا پا لارا باندے بدنن نباد نام مباح دے پات شنوم مباح دے اور جو کمات تے کنوم سے مباح عبارت دا علامہ ابن جوزی دا دے آوئی الایمان علی ضربین الایمان علی ضربین ماضٍ ومستقبل فالماضی علی ضربین یمین محرمہ وهي يمين الكاذبة وهي أن يقول والله ما فعلت وقد فعل أو قد فعلت وما فعل ويمين مباح وهي أن يكون صادقا في قوله ما فعلت أو لقد فعلت والمستقبلة على 5 أقسام أحدها يمين عقدها طاعة والمقام عليها طاعة وحلها معصية مثل أن يحلف لأصلين الخمس ولا أصومن رمضان أو لا شربت الخمر والثاني عقدها معصية والمقام عليها معصية وحلها طاعة وهي عكس الأولى ما درت مثال وداغي والثالث يمين عقدها طاعة والمقام عليها طاعة وحلها مكرها مثل أن يحلف ليفعلن النوافل من العبادات والرابع يمين عقدها مكروه والمقام عليها مكروه وحلها طاعة وهي عكس التي قبلها كما مثال ذكر والخامس يمين عقدها مباح والمقام عليها مباح وحلها مباح مثل أن يحلف لا دخلت بلدا فيه من يظلم الناس ولا سلكت طريقا مخوفا ونحو ذلك ونحو ذلك اس رازا د چې کوم تقسیم کړه دے ما ته ګوروس لګون ته یو اضافي خبرو کا بلا علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ چې کوم تقسیم کړه دے نو پاغه کې یو خود یمین محرمہ یمین پمازی یمین محرمہ نو اغدی آیات مبارکہ کی داخل لے چه وَلَكِنْ يُؤَاخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ دلتا داخل دے چه یمین غموس تراغے اغاغی کی داخل شو نہج مشایخیات ساتا بلچہ امام ابن جوزی رحمہ اللہ کم دویم قسم ذکر کا یمین مباحہ قسم مباح نو آغدی کی راغے چلائی وآخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم پاغی مواخذنشتا و مستقبل والا پنزا اقسامی چھ ذکر کرل پاغی کی یو آغا قسمو رنبانی قسم او دریم قسم یاد درتا رنبانی قسم آغا عقدها طاعة والمقام عليها طاعة او دریم آغا عقدها طاعة والمقام عليها طاعة رنبانی کی حلها معصیہ او دریم کی حلها مکرها دا قسمنا چه دے
دا دواړه قسم داخل شو باغ آیات مبارکہ د مائده کی کم واحفظوا ایمانکم پیش کبھی پینش دا دواړه تلاړ واحفظوا ایمانکم د خپل قسمونه حفاظت وکئ نو چې کم قسم دې په طاعت باندې کړو نو پاغي باندې ټینګ پاتې شاو دا قسم چې کم دې نو حفاظت وکا دارنګي پاغي کې پاغه پنځو اقسامو کې دویم قسم او سلورم قسم دویم قسم عقدها معصیه والمقام علیها معصیه وحلها طاعه او سلورم قسمو عقدها مکروه والمقام علیها مکروه دا چې ده نو دا په دې قسمونو کې رالل چې ولکن آخذکم بما کسبت قلوبکم یا پاغه کرالل چې ولکن آخذکم بما عقدتم الایمان یمین منعقده ٹھیک شو نو په ګناه باندې قسم شوه دی گناہ باندې قسم شوه دی یا په مرتبه د حرام یا په مرتبه د کراهت کې نو دې کې مؤاخذه ده کفاره خو به ورکه خو یمین ما تول در باندې لازم دی نو صورت متوجه شو آغا آیاتنا په اعتبار د کفاره ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان آغا آیات مبارکه متوجه شو په اعتبار د کفاره او په ما تول باندې چې حلها طاعت ویخی حلها طاعه په دې اعتبار باندې ورتا دا آیات مبارکه متوجه ده چې ولا تجعل الله عرضة لأيمانكم ولي قسم کړه دې په ګناه باندې رکاوټ ګرځیدل دې طاعت نو په حکم په اعتبار د کفاره هغه آیات مبارکه اور ته متوجه دې د مائده بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر الرقبه لیکن په اعتبار د حل او په اعتبار د ما تول ورتا دا آیت مبارکه متوجه دي چې ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم ما قسم التدا حکم نه دے چې واحفظوا ایمانکم دا حکم نه دے ولی عقدها معصیه عقدها مکروه نو چې عقدها معصیه عقدها مکروه نو التا حکم نه متوجه کیږي چې واحفظوا ایمانکم نو دا حکم متوجه دے چې ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا اغا تمام توجیحات اربعہ رامعات کانو حل بدر تمخ تراشی پاتش یمین مباحہ نو آغر آغی لا یؤاخذکم اللہ باللغو اما په حکم د کفاری باغی تم آیات متوجیوی کپ مباح باندې د قسم او خړو نو په حکم په اعتبار د کفاری آیات باور ته متوجیوی اگر چې مؤاخذه بنشتا لیکن آیات متوجه ده په اعتبار د کفاره بما عقدتم الایمان ٹھیک شو چکل دا نهج شو نو اوس بیا در دوام آغا نهج مشایخیات کا آغا نهج مشایخیات کا چه سمر مزیدار نهجو دا نهج بکی خود بخود رات یاد رہتا آغا نهج مشایخ
آغا نهج مشایخ دا چه ما تا تویلیو قسم یو پا ماضی یو پا مستقبل دا دوارا پکی دا نهج راغیغی کے بیا ماضی چکم دینی یمین یا با صادقنی یا با کاذبنی که صادقنونو جائز دوتا تعبیرو که پا یمینی مباح باندے او کچرے ماضی باندے چکم دینو کاذبنو نو بیا اغد یو گرزول دے علامہ ابن جوزی و زمان مشایخ و اغد تقسیم کرو دوتا ستا خیال لے یو چی دے نو زمان مشایخ وی یمین پا ماضی صادقاً جائز شو چی دے تعبیرو کو پا یمین مباح سرا او زمان مشایخ وی چی یمین پا ماضی باندے یو صادقن دے بل دے کاذبن آغا کاذبن دے یو قسم گرزولیو چی یمین محرمہ لیکن مشایخ دو قسم گرزولیو وی کاذبن دو قسم دے یو قصدن نو آغا حرام دے چی یمین غموس دے او بل دے خطاً چی آغا یمین لغو دے اگا یمین لغو دے ادو قسم شو او مستقبل آغا اللہ اکبر پا دو قسم گرزولو یمین یو جدینو بغیر اللہ او یو باللہ که پا غیر اللہ باندے امچا قسم کرو او پا مستقبل باندے انو پا تقدیر دا حین سرپاغی کم کپارا و گناہ پخپل دائے کپارا پاگے کے موا خو یمین باللہ کڑو نو بیا یا بالمعصیت او یا بالمباح نو بالمعصیت کے آغد داغ اقسام راللکم عقدها معصیہ عقدها مکروہا اغا پک مرالل او یمین بالمباح کے دا غدری اقسام نور رالل ٹول نو تقسیم دا مشایخ جامعو تقسیم دا مشایخ سو جامعو پاغی کی دا علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ تقسیم چے دے نو ٹھول راتا ٹھیک شو سرد دینا چما آگے کے بھی اتاستا یمین پورم ذکر کرو چے دا آگے مستخرج امام اعظم دا ٹھکے وایا گا دا جوہلا پی نہ پوئی گی نو امام اعظم کو زمانگا دینے انت جائلے پوئی گی نا تا مفضل علیہ نہ پوئی جانے امام اعظم دا آگے مستخرج امام ابو حنیفہ نو ٹھول پا کرالل لا یؤاخذکم اللہ اے گورا ولا تجعل اللہ غرضتا لایمانکم ڈال مگر زوئی نم دا اللہ تعالی دخلو قسمونو دا پارا سنگا آگے کی گورا یمین کا زبر آگے چی آگا قصدن خوڑلے شویوی نو آگا پکر آگے چی حرام شو چی کم یمین غموش شو یا چکم دے نو اغتا مستقبل باندے اخوڑا خب بالمعصیت دے اخوڑا نو ولا تجعل اللہ عرضتا لایمانکم ان تبروا وتتقوا وتصلحوا بین الناس ماتکا اسرار کی گناہ دا ماتکا اللہ اکبر کپ مباح باندے دے اخوڑا اللہ اکبر نو اغیتا حکم متوجہ شو امرال الوحفظو ایمانکم اسے حفاظتو کا ہاں کہ یمین اللغو چتا خوڑلو پا ماضی باندے خطاً نو لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم کہ یمین غموس سے خوڑلو پا ماضی باندے قصدند دروغو نو ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم حکم مستقبل باندے دکڑو نو داغی کی بیا بما عقدتم الایمان کپاردا فکفارتو اطعام 10 مساکین تقسیم المشایخ دا جامع ہندے مانے ہندے